الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. ديجا پور خبر رسي دلوا چه رسول الله صلى الله عليه وسلم ده بني نجير خوال ورغه ده پار يدي چه دوسو وكانتي قرض والي، چونکه اگر یهود و یهود همیشه اسلام سره به دشمنی باندې پاتې شوي دي، نو اراده یې د رسول الله د قتل وکړه چې وبې وژنو. د جبریل علیه السلام په واسطه باندې رب العالمین، یا د یو زنانه په واسطه باندې چې مسلمانه زنانه وه، رسول الله له اطلاع ورسېده چې د الله نبي زه، اگر که سلام ابن مشکم ورته ویلي وو چې الله به دا خبر کړي او دا وعده به ماته شي، دا ډېر بد کار دی. خو یهود وه، هغوی دا عینت ښکاره کې د الله نبی د ملګرو د دې منځ نه اوچت شو، روان شو. صحابه علیه السلام نه ویلي ټولو مجاهدینو دا عقیده ولرله چې کېدی شي د الله د نبی به څه ضرورت وي د هغې پوره کولو دپاره ځي او بېرته به راشي. تلو تلو حتی مدینې منورې لا یا مدینة الرسول له ورسېدو، مجاهدین هم چې کله رابهر شو بس راله وویل د الله نبی تا خو موږ له ومنه ویلې او رالې بیا ما له جبریل ویلې چې ځه محمد بن مسلمه له ویلې چې ورشه او د یهودو له ووایه چې لس ورځې تاسو په دې ځای کې پاتې شئ، نور د دې ځای نه به ځئ، د یو بار په اندازه باندې به سامان ځان سره ویسئ، ځکه تاسو دوکه وکړه ورانې. په یهودو باندې ډېر سخت روب راغی. عبدالله بن ابی بن سلول د هغه په تایید کې ودرېد او ویل چې زموږ سره ډېر خاندانونه دي، که د الله نبی چېرته خپله خبره اخلي واب دې اخلي او که نه اخلي وزره جنګ کوو. حویه بن اختب سړی راولی و، ویا رسول الله منگا وتل تیار نو اراده د جنگ لرو. حدیث کی راجی پکبر او کبر اصحابه رسول الله الله اکبر ویل او ټول مجاهدین ویل الله اکبر، یدا خو خبر به جنگ تمام شو. او یک کسان په یوزه کې شهیدان دی، احد کې لس کسان به نور شهیدان دی، او اوی نور شهیدان دی، وشه داخلي جګړه جوړه شونه. طبعا لږ زره ملګری جلقیږي. علی بن ابی طالب له جنډه والا، عبد الله ابن ام مکتوم په خپل زمانه نائب مقرر کی، زګدا رسول الله نائب او استاد او معذور صحابي او بصر وو. شپږ ورځې یې پنځه لس ورځې يهود محاصره کړه، نره وتل. رسول الله ډېر خیر انسان او هغه د يهود دا ونه وسوځولې، نو چې کله وسوځولې ایسه دوی رابار شو منافقان ویلې چې لکه داسې تخریب کار خلک دي، دا خو فساد کې دا خو مجاهدین نه دي، اشه ورانې جوړي دی، ونو څه کړي دی، د کجورو څه کړي دی، ابادیو د کورونو دا به د اق انسان خبرې چې ډېره ډوډۍ خوړلي او کلارې ډډې والي او د یخه سوري له ناستې په دې باندې پوهې نه وي چې مسلمانانو باندې څه تېرېږي، دله به دا شی فساد معلومېږي. زموږ الله د امر د وجې نه دا وسوځېدې، د دې خلکو د تذلیل او د شرم دپاره وسوځېدې. دا یهود وه، بخیلان انسانان وه، ربړولې په کار وه. ویې ویل ای رسول الله موږ راکښته کېږو، ځو. روان شو. یو دوه خاندانونه پکې ایمان راوړو، د الله نبی ورته مالونه نشي برقرار پرېښودل. دلیل یې په دې چې په اسلام کې د هر چا د مال او د سر د دنیا او د آخرت عزت پروت دی، خو چې سړی ومنو تسلیم کړي. قرآن کې الله فرمایي چې دا خلک ځکه اوسره مجاهدین وجنګېده چې دوی د الله مخالفت کړی و، او کوم سړی چې د الله مخالفت کوي د هغه سره به دا جنګ کېږي. طریقه دا وه چې مخکې هغوی شوه ډمانې روان کړه او منځ کې زنانه روانې کړې، پوکانو وروسته به چې دوی یو ډېر شعرونه ویلې چې موږ ډېر په غیرت ووتو او په دې ووتو او په هغه. یهود چې کله په یو ځای باندې حمله وکړي او بیا د هغې ځای نه وځي، نو ظاهري د خلکو له یو رنګ ورکوي چې موږ خو ځکه دې ځای نه ووتو چې زموږ مقصد دا و هغه کارونه موږ پوره کړو، حالانکه دا د تېښتې په حال کې چې اوس په کومه طریقه باندې موږ له لاره پیدا شي چې وزوزو. دا د پوکانو دوی عادت دی. د دین ورثه په غنیمت کې په دې مال کې نظر د صحابه خپل ما بین کې بحث راغی چې دا غنیمت تیز منګ الله ویل چې دا مال فیده غنیمت نه دی. رسول الله به شریکی بریدونه شروع کړه، بنو ثعلبه او بنو محارب. سبا ابن عرفه او مجاهد او زرق مجاهدین او سره ور کړه، وی ور شامل په وکا کله جزیر لاړه غو تختیدلی و. به دوباره په بدر کې بل غزا و چې رسول الله یونس المجاهدین ځان سره واخص او لس اسونه جانب مقابل سره تقریبا 2000 فوجان او 50 اسونه و. مرو زهران الاقل شکل را لبو سفیان ویلې چې لکه دا خوره سخت وشکالی دا او منګه دا جګړم سخت لري چې وی کوزي چې به بل کله دا جنگ روسته کو نو خپل خلکو لري ډیره خره. رسول الله میدان به ویړو دو مت جندل الاقل کې بدمعشان پیدا شوږي بلار شکولې
د الله نبی بچ زر مجاهدین بیا واپس ویلې چې زو بسې تقریبا ول سره مزل د مدینه منورې نه کله چې الته ورله د ورځ به د کندو کې پټېدل ځکه مجاهد انسان به تکتیک عملی کی او د شپې به مزل کو چې کله زله ورشه د غټول تکتیدل او مرعوب شو لسلس کسان رسول الله خو راکړه چې له کې دوه جنگیله نو ګره چې بده کې ولاړو د خلکو د لارې به شکولې چې موږ میدان لراغلو سره معلومې لیکن هغه و تکتیدل اړل او کیندر به ورسه تبوک کې ایمان راوړل او په دې منځ منځ کې د عینه ابن حسن سره رسول الله صلی الله علیه وکړل بیرته رااله د دین ورسه د احزاب مسله رااله د بدر او د خندق د احد نو ورسه د مسلمانانو دریم سخت جګړه چې و هغه د احزاب يهود کې عادت دي د ډېر خطرناک خلې دوی پویږي چې د مسلمانانو سره موږ برې راشته کړنو شو ولې خطر شو بریزان سره متحدین پیدا کړو به بدی که اهل النفاق هم ځان سره به دای کې منافقان او غیر مسلم او دهریان او مجوس او نسوار دا ټول یو سب کې ودري زګه دوی خو چلین دي کمن مخامخ د اسلام سره ډغر وینو کې دي چې په مونږه وس برشي ګر چې به بدا ټول ودري او ګټو تاوام مشرکی او اخر کې به ټول ګټو دوی اخلي نو د شل کسان ځان سره واخصو په دې ملکونو باندې په دې ولایتونو باندې دو وبدون شروع کړل اول لاړو مکیل ابو سفیان راجم کو دارونه دوه کې وی ویل چې لکه دقه محمد چې ژوندې دی انقلاب ولا کې قلار شي د دوه وجل پکاره دي دا ختمه ول پکاره دي په ارزه کې جګړه شروع کړي دلته مجاهدین لګه ول ترې دا وشنه وغه وشنه دا تړه وغه تړه اړه کمه خل سره واغه وخت کې به ورسه ایمان راوړ وی ویل چې بالکل شهید رسول الله په خلاف باندې ستاره سلور زره جنگلي در کومه در سره والا وی سلور زره چې تا کړم به دا نور پیدا کو بنو فزارا بنو مرا بنو اسجع بنو سلیم تقریبا شپږ زره دغه خو لس زره قواې برابر شوي او دا روان شو کله چې دوی روانې دل سورې حزب کله دا حالات ذکر کړي د شدې صح حالاتو تقریبا او تقریبا د هجرت پنځم کال ابتدایي د شوال په میاشت کې دا مسله شروع شو خو پروګرام ورته رمضان نه ویل شوی کله چې دوی روان شو پنځه څلوي خورزي محمد رسول الله معاصره کې د جهان ټول قواې بشرا غلي ټول کافر مدینه منوره معاصره کړ درې سره خلک پکې دي ټوله درې سره د ټوله نړۍ لټي او درې دل د الله فضل سره کیږي قران کریم کې رب العالمین هغه تصویر ذکر کړی دی د شو کیفیت او چې د ار مؤمن زړه بالکل د خړې لړا غلې د خفګان نه فکری جګړه وا اوس بمړ کیګو اوس بم شهیدان کی اوس بدا کار کیږي اوس دا زمنګ الله قران کې د مؤمنانو صفات به ذکر کړل شي ګوره بده کې مؤمنانو ډېر کیسه صفات کار شو د منافقانو قبایح د شي وخت کې به منافق معلومي کی اګه انسان چې د شنین اقربو باشه خو چې کله اسلام ظاهر دي چې کمزور او ضعیف معلوم شي نو به در دا معلومات کیږي چې وځ دا په دې باندې کله کو دریو کړو دشمن په خوا کې ودری کی د منافقانو باندې څنګه الله بیان کړو د کفر مغلوبیت دله به غزوه الاحزاب بولی وای او غزوه الخندق احزاب ورته په دې مناسبت باندې وای چې د جهان مختلفې ډلې مختلفې قواوی چاغه د مختلف ملکونو د مختلف نظریو والا و خو لیکن د اسلام د والو د پاره جمع شوی و حدیث کې راځي رسول الله فرمای کفر به یو ملت ته خپل ما بین کې به یو بل خوري د یو بل سره به وجل کې وجنی وي خو چې کله د اسلام سره مسله راغله نو هغه کافر به د خپل دشمنی لري کې به یو بل سره اتحاد او ورولۍ و درې چې هغه وځ د لوی دشمن چې پکو اسلام ختمول پکاره دي نو احزاب ورته په دې بنیاد باندې وي دوی علماء د لیکي چې په دې ملک یا په دې ځای کې به تور مثال اسلامي نظام او خلافت کې د دنیا په غي سره کې کافر ولې نه دا برداشت کین چې په هر طریقې د غي نه مزان راشي خدا تخریبي دورانی ځکه دې مثال چې دلته کده د شپې شفرکان دا چې د ورځې راوځي نو د نور ته بد لګيږي اگر کدي نور کې خپل کمالات شته دین د اسلام ډېر کې ست دین دی منور دین دی د امن دین دی خو لیکن يهود نه سره او ته بد نظر ګوري د دنیا کافر دا لري کول پکار دی تخریبول پکار دی ختمولې یا به تور مثال لکه سپوږمۍ د شپې انسان چې کوم وخت کې دا وګوري او راښکاره شي سړی لکند معلومه شي لوړ معلومه شي جوړ معلومه شي خو اما غلو دا کوان سارقان هغه له دا ډیره بده تمامېږي وشه دا چې موږ غلا وځي کې کیږي نه د شپې غلا موږ پکار دا وغه وسکیږي نه خدای روان شول د دې بنو ازجع مشر شو هغه ولي کول مسعر ابن خویله دی ورته امیر کې او د دې بنو مره مشر شو حارث ابن عوف او د دې بنی فزاره مشر شو وی هغه ورته مقرر کې ای دوی سره حس ابن عینه ای عینه ابن حسن دې مقرر کې او د مکې مشرکانو مشر شو ابو سفیان را روان شو
یو ورځ سره وټاکل چې لکه په دې ورځ روانې ګو، خو چونکی محمد صلی الله علیه وسلم وده انسان نو دلیل به دی چې مؤمن انسان به ودنی، بلکې هغه به ډیر تکړه بیدار اوخیری. دشمن زما لپاره سه پروګرام برابرې د غیر خونسه کولو طریقه څه ده، راتګ یې په کومه طریقه باندې دی، او څه مسله او څه د نبی کریم علیه الصلاة والسلام د امنیت کسان راله ویل یا رسول الله د خلکو دشي غلط ارادي شروع کړي دي، تقریبا لس زره کسان را روان کړل، متشر خپل شورا کېنول غټه لوی لوی قمندانان به یې کېنول، پای کې سلمان فارسی ابوبکر عمر وغیره څوک چا یو نظر پیش کې چا بل نظر پیش کې چا بل نظر پیش کې چا بل. سلمان فارسی ورته ویل دا ډېر ناشنا صحابي لري، درې سوه کال د عمر ډېر په تکالیفو باندې رسول الله لړه ورسېدو، تقریبا دیارلس یا دولس استادان یې بدل کړه. وی ویل زموږ په پاریس کې به داسې عادت و چې کله به یو ځای محاصره شو نو موږ به یو خندق وګڼلو، په دې کیفیت باندې چې د انسان قطع ادم یو اس ته ټوب نشي والی، دلته به په دې بغل باندې ورته موږ قوي قوي کسان کېنو، که اسونه راځي نو هغه را دنګلی نشو، که چېرته پیدل دا ښکته کېږي موږ به ګزار کوو د غوښو ایسه به خپله دښمن تښتي. رسول الله دا نظر ډېر خوښ شو، یو ډېره ښه ده متصل ویلی چې بس د خندق پروګرام به اوس برابرو. څنګه برابر کې؟ درېیمه مسله دا وه څلوېښت ګزی په لس لس مجاهدینو باندې تقسیم کړي، لس لس مجاهدین او څلوېښت ګزه رسول الله ورته کرښه ویسه چې لکه دې ژنه تر دې ژه پورې دا په تاسو او دا په تاسو یو دلګیا ورته وټاکلو، خو دومره به کوئ چې عرض به دومره اندازه کې چې استې دنګ نشي والی او عمق ژور والی په دې اندازه باندې چې کله قطع ادم یې څوک پکې تیږې میږې وغیره روان شي چې دې خو د خپلې قواوې اسونه را پورې نه باسي، ګرځي را ګرځي دې خو به ورته موږ ناسو په کمین کې چې راځي ګزار به پرې کوو. یو چې صحیح ده خدای څنګه ویښو دا خو ډېر غټ کار دی، د لس زره قواو نه ګرچه د هغو د ساتل ځان نه د هغو نه د بچو دپاره د شو خندق کنه دا څومره وخت کې کېږي؟ د هر چا د جګړې ځان له ځانه ترتیب دی. قانون دا و د عربو جګړه دا وه چې یو هغه په خوړونو کې نشوه کېدی، دویم په غره کې نشوه کېدی، او دریم چې په کوم ځای کې به ونې وي بوټي وي هلته نشوه کېدی، وجه دا چې هغوی د تورو نیزو سره کار و بس مخامخ اوار ډګر. نبی کریم علیه الصلاه والسلام ویلي ویدیکی طرف او د شرق طرف لا دی جانب چې دا دوه خړونه دي، حرۃ الوبرا او حرۃ الواقم، خړ باندې دوی راتلی نشي نو موږ سره جنگ کولی شي، دا خو پرې دی. د شمال په طرف باندې قواوې را روانې دي، د لار ده جنوب طرف چې دا کوم مسجد قبا دی، وی په دې ځکه اگر کوم د دې باندې قریزه سره موحدین کړي په دې لار کې او هغه موږ سره دا ویل چې نه به در سوق پریدو بلکې ساسو تایید وکړو، نو تاسو خندګ د شو کنه چې د شمال طرف نه شروع کړي تر دې خړونو پوري او تر دې خوا د جبل سرع پوري چې د مثلث شکل دشي جوړ شي، الته خړونه دی په دې بل طرف باندې باغونه ای دوی په دې لار کې دا خندق تاسو به په دې طرف او په دې طرف باندې په دې غړ بورد موږ خوي قوی ملګری کینو، دوی شکل را پوري وځي جنگ شروع کړو. چې دا ډیره صحیح ده، دا مسله وکړه. جانب مقابل شو بنی قریظه ورته ویلو چې موږ تاسو دښمنانو سره اتحاد هم نکوو، بلکې که تاسو باندې چا تعرض او عملیات کوو موږ سره کلک ودریږو. رسول الله وی سید وی او خو يهود ډېر خطرناک خلک دي، همیشه تاسو سره او وکی په دې منځ کې به شي کوشش کوي چې دین د اسلام څنګه تخریب کوي او مسلمانان مجاهدین څنګه ختم کړي. دلیل له دې باندې چې قران کریم کله انسان مطالعه کوي دا به چرتم دی يهود مری چلن باندې دوکان شي نو په هغه باندې چرته اعتبار وکړي، که دا زړه بالکل تر دې بده لاس کې ونیو چې لکه دقه سره والا زستا د امن د پر راغلی موستر ترقی د پر راغلی موستر تعلیم د پر راغلی نو قران او سنت تر دوچ وردا دوکره دا به معنی نه وس نتیجه ګوره. څلورو مسله دا چې دا خندق په څومره وخت کې وېستل شو؟ تقریبا می شوخه کم زید بنځم نشه په سره دا وا چې سخت امتحان راغی، کله کله الله په مجاهدینو سخت امتحان راولې چې ډوړی پیسې مو سره پیدا نشي، کمپل پیسې مو سره پیدا نشي، د بوټ پیسې مو سره پیدا نشي، دیو دوی پیسې مو سره نشي، لیکن الله دی ولي قوا سره دا واچ دی امتحان دی. یو خدای شي سخت یخنی بدیجه کې شروع وا چې په عربو کې د شیخنی کله سخت راغلی نه و. دویم صحابه کرام دومره فقیران و چې په تاریخ کې شمه دی فقر سره مخامخ شوی نه و. دریم دومره سخت یې راغلی و په دې ملګرو باندې چې د حد نه سیوا. او څلورم منافقان هم دایره کې د چې اسینه داس مونږ په سپونه کې ولاړ دی، یو دم کودتا ونی کی د هغوی په اشاراتو باندې مجاهدین دلته داخل کې جنگ شروع نه کړي. او پنځم نشه مسله پکې دا وه چې دلته د جانب مقابل صرف لس زره جنګیالیان راغلي وو او د محمد رسول الله د مکې ټول د مدینې ټول اوسیدونکي درې زره کسان په دې کې نارینه هم دي زنانه هم دي ماشومان هم دي او مجاهدین هم دي، نو تقریبا چې مجاهدین سړي حساب کې یو نیم زره کسان، یو نیم زره کسان چې یې هم سخته ده
فقر هم سخت دی د منافقانو د کودتا یرم شته او یخنیم ده نو سره خیل چې دی قوا سره جنگ کول دا به اسانه کاری کنه دا به ډیر ګران کاری د حد نه ډیر ګران دی. قران کریم کې رب العالمین فرمایي وې د دې خلکو د ازونه بالکل د خلیل لړ رسیدلې و او انده مسلو چې راغله پلانین راغله پلانین راغله پلانین راغله هغه قوا وراله دا قوا وراله دا چې کله وسړي مجاهد دي مؤمن او دلی تا قصره پټه کر باندې د غره باندې راغلی نو اغلب دا معلومات کیږي دا غش پچ کله په یوځي کې تیریږي دا غره روړې خورا چې په یوځي کې برابرۍ کې موتا نه ډډه مورې بده کې شکه موږ دنیا سو بغره ده څه صورت حال دي بس دغه مسله موږ سره چې لکه مال څنګه وګټو دې کور لې راوړو الکه دا بنگل څنګه جوړ کو قالین څنګه واخلو پلانې کار څنګه وکړو کوم شی بیګاله وکړو په کوم ټل کې ډوډۍ وکړو څنګه وکړو. لیکن د اسلام دشمنان هغه چې مجاهدونو سره پټه کړې دي ته دغه د شپې صورت حال دغه د ورځې صورت حال دغه د ډوډۍ صورت حال معلوم کړو به تعالی بالکل د احزاب غزا مخې له ودرېږي چې په موږ دا صورت حال دی نو موږ په مشرانو صحابه باندې به صورت حال کم کیفیت باندې بدا و سختی بو شپګه په کدا وشو چې رسول الله بس ملګری ولې د پکار باندې شروع شو مش مخ کې پیغمبر علیه الصلوات والسلام ورته پروگرام شروع کړو دوی دا خوري کتي لری کولې او دا کندي سلی او دا خوري به بری صدرونو وغيرها دا کې اچول او بار لری کولې. رسول الله چون کې امیر المجاهدینو هغه چې کله دا ولې د مجاهدینو تسلی د پاره چې اسنه دا خپل شي او زړونه به حوصله نشي او سلی خراب نشي نو یو څو الفاظ ویل چې دا مسجد نبوي په ابتدا کې ویلو اللهم لا عيش الا عيش الاخره فاغفر الانصار والمهاجره يلا داكو اج جون دي داكم جون چې د دنیا دې جون خو اق جون دي چې د اخرت جون دي اغه د څه جون دي چې ابتدا شته انتها نشته د دنیا بو څه جون دي د شپې ته کاله سلوي کړه زیت شل کاله وغم پدې کیفې چې د کټ نه بوچې دي نش کبه دي کې په انسان باندې تکلیفونه راشي فقر راشي مشکلات راشي خو اخر کې به دغه نتیجه جوړیږي چې مرګ ملګرو لیدا تسلی ورکړه چې دا ګوره اج جون نه دي جون جون چې هغه اخرت دی او ناشنا خو هغه الفاظ ورته دی ویلې فاغفر الانصار والمهاجر يا رب العالمين انصار او مهاجر له بکنه وکا محمد رسول الله چې دعا وکي بیره سخه لې دا به قبليږي او کنه قبليږي دا به ډارې قبليږي. صحابه هم در رسول الله ملګری دي حدیث کې راځي رسول الله فرمایي چې ان الله نظر في قلوب العباد رب العالمين د دې ټول بندګانو په زړه کې وکړه او مال صحابه انتخاب کړل رسول الله له انتخاب شوی ملګری الله ورکړي دي او چت خلق قیمتي خلق د زمکه په سر باندې ټول جنتین او ټول مسلمانانو مشران او د ټول بارکه بشړې د محبت عقیده ساتي کچرته پتا باندې شپتی رشو سبا در باندې راغی او د یو صحابي سره د ظریف انداز باندې استوران رااله امام مالک سے فرمایي چې ته بی ایمان ای صحابه عمر او چت خلق دي او غیر ورته جواب کیو ویل چې محمد رسول الله خپنش و نحن الذي بايعوا محمدا على الجهاد ما بقينا ابدا وی موږ هغه انسانانو چې د محمد سلام بیعت کړې په جهاد باندې تر څو پورې چې موږ ژوند دیو مګر چې کله موږ مړ شو یا رسول الله به برکار خپلې تر څو پورې چې موږ یو کس موجود دی اصله په سم کبان کې د اوسه سره موږ بیعت کړې دا ډېر خواږه الفاظ چې رسول الله صلی الله علیه وسلم کړې دي. رسول الله سره ملګرو بیعت کړې په اسلام باندې په جهاد باندې د مسلمانانو په نصيحت باندې پښپګو خبرو باندې وغيرها دی ورته ویلې د الله نبی په خپل شاعر نو کله کله به د شاعرونو نقل کول خپل شاعر څه کنه او چې شاعر انسان دومره عزت مینه او رسول الله ډېر د وقار ولې انسانو دویم دا چې د خلک به وهمونه کی چې د قران محمد د ځانه جوړ کړی دی علیه الصلاه والسلام. قران کې الله فرمایي سورې سین کې شعر ته مناسب نه و پر دې شعر ومن چې کله ویل نو هغه هم ته ګډوډ شو دا دلیل رواه چې شعرونه ویلې اللهم لولا انت محتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا فانزلنا السكينه علينا وثبت اقدامنا ان لاقينا ان اولئك قد بغوا علينا ان ارادوا فتنه ابينا اللهم لولا انت ما اهتدينا يلك تشرت نبي منغله بشرت هدايت نبي شوي ولا تصدقنا ولا صلينا نبي من شرت صدقي وركدي ونبي منزنا كدي فانزلنا السكينه علينا رب العالمين من بني السكينه نازلك وثبت اقدامنا ان لاقينا او زمون دا قدمونه مضبوط ک په میدان د جنگ کې دشمن سره موږ شرط لاندې وته ان اولئك قد بغوا علينا دي غير مسلم ورج جهان لری لری قواوی را وسل زمون را توشی وری په موږ تجاوز کړي او موږ له دا نسبتونه کې چې دا دحشت ولا دی او دا ولا دی او دا اسی خطرناک او خراب خلک هم دایري او ان ارادوا فتنه ابينا کدو شرط د شي اراده لري چې دا ملت مسلمه به ټول کافر شي او دا به يهود او نصارا شي ابينا حدیث کې راځي رسول الله په تاکید وکي ابينا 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 موږ ور شرط هم دا خبره نه منو کفر او شرک يهودیت او نصرانيت ګوره موږ نه منو موږ د اسلام بچي نه
او یمو مسلمانانو دا شیرونه ویلې. دلیل په دې چې انسان له هدایت کې په منځ په کعبه باندې په جهاد باندې په قران باندې په انابت باندې په دعا باندې د رسول الله په تابعدارۍ باندې په قوي ایمان باندې د الله پر رحمت باندې او د الله پر رضا دې شی ویلې. او ملګرو ما کله کله دلیل په دې باندې شپه دشي وخت کې شیرونه ویل په کار دي خو همیشه غلبه ورکول په کار دي. حسن بن ثابت د رسول الله بارک ویلې کشم شفی کبیر السماء وزوها يخشى البلاد مشارقا ومغاربا ما احسن منك لم تر قط عيني ما اجمل منك لم تلد النساء خلقت مبرئا من كل عيب كانك قد خلقت كما تشاء. يا رسول الله تاخذ شيء لك ورا شرا وقت مشرق ومغرب طول ملوان كلا رنگيز ديكلا قسم بالله چې ما سر مستاونه کې څه سړې نه دي لري او قسم بالله چې وی خزم ساونه بچین دی راوړي ته د شي. يا رسول الله لك تاج زم خپل جوړ کړي دومره کې سو حسين بيبي بشويلي وفينا رسول الله يتلو كتابه اذا انشق ما رفو من الفجر ساطع ارانا الهدى بعد العمى فقلوبنا به موقنه انما قال واقع يبيت يجفي جنبه عن فراشه اذا استشغلت بالمشركين المزاج وي اي غير مسلم مستر ودغر نشي والي وي وجد هذا من ددش قائد او ددش قماندان په قيادت کې ګرځو چاغه ټولش پر رب العالمين لجاړي او استاد چې مشران دي چې هغه شراب څکی هغه په بډسنګ پراته دي نه زما امیر جدا لري استاد امیر جدا لري زما مجاهد جدا لري استاد جنگري جدا لري تشې ته موږ لټینګيږي. دلیل به دی باندې چې کله کله بدش وخت کې دا شیرونه دا ویل پکار دي نو هم پکې په خدا او شوا چې رسول الله په خپل مخاور نقل کولې مجاهد امام ایواز داینو بلکې مجاهد بر ابن عازف فرمایي وی رسول الله شکر دا خاور نقل کولی وی دا خټه مبارک چې ما وکتل در رسول الله دا بدن تک سپینه وی دا په دې گردونه باندې چې پټشي او چې هغه سپینواله بالکل به کې ورکو او په خپل به وړلی خاور په وجه کې غرزه ولی. ابو طلحه سے فرمایي وی زو تخواله رالم ما ورته ویل یا رسول الله وګیو منګه ډیر انته یې زیت وګیو مجاهدین وګیری وی نبی کریم علیه السلام شکر دا کمی سوچت کې او خپل خټه مالک کارا کړه وی منګه یو یو کانه تړلې او رسول الله دوه کانه تړلې و مشه زم ډیر وګیم خو ځ الله امر دی خیر دی بده باندې موږ صبر کوو دا تیګه به ولې تړلا یو وجه علماء دا ذکر کړي چې کله انسان وګی شون د عمل تیر نه دی واځي پات شي به ماتیږي. دویم دا چې ته پڼې غونې تیګه واغه چې کله انسان د خېټې پورې وتړي نو دا یې خشي یې خپل د کلمو مې دی له ورشي کې نو به هغه وګنه محسوسي او دی به کجوري د غره خستي وربشي زګي او هغه به دی واسو کې د شی وجه کول او به خپل نو یو خو به زګي وي بل بدبو وي او هغه به تیرې دی شرطه وی ویل چې موږ هم تاسو زموږ کې صبر وکړو. نبی کریم علیه الصلاه والسلام داغه په ملګرو باندې ډیره انتهایی سخت رااله الله رب عزت د سخت حالت کې اوس کومه کړې دي اته مبه کدا اوس شي نشته معجزات صادر شو. جابر بن عبد الله چې در عبد الله سے بچو هغه په احد کې شهید شوی. حدیث کې راځي رسول الله فرمایي وی ار سړې چې شهید شي د الله سره خبره کوي د پردین اقوا خو لیکن عبد الله سے چې کله شهید شو رب العالمین سره برابر راس خبره وکړي مخامخ څومره اوچت صحابي عبد الله بن ابي بن سلول له ویلو ویرازه شو جنگي کې پدېځي کې ومال جنگ نه راځي طریقه را جنگ خپل ځان دفاع خو کوي نه پويګم وینه پويګي وینا بس ومو خود رسول الله پته کې جنگي په وخت کې دا به شهید شي اول گزار پم دوه لګي شهید شي. جابر بن عبد الله چې کله محمد رسول الله ولیدو چې ملګلو یو کانه تړلې ده د دوتې کې تړلې دي دلیل پدې چې مجاهد به وسیله نه خرابې کډوړي یو کني ځکه موږ د الله لپاره به جنگي کوو د الله لپاره زمون کاری د شي بنه کو چې لکه داخله مالونه ګټي موږ نه ګټو موږ څه کوشش موږ په سر پراته را کو څو ګذريږي کو نه ودريږي کو وګي کته کې بس کلک به ودريږي په میدان راغه کورلا د خپل خځې لوي ویلې وې څه خوراک وغیرہ شته محمد رسول الله ډېر وګيلي په دې کې فتنه نه وګيلي چې بالکل د دوی تیږي خېټې پورې تړلې دي او په ګردونو باندې مخ او خېټه ټوله مشه پټه ده اغه ولې دغه شی لیدا او د شلګ زری اوسه په اندازه باندې کجوري دغه لیدا اور بش زه به تدارم چې لاندې واچو زه به د لاله کوم رسول الله لبه چې څوک سن را روان کای ودا شکر دې دا کار وکي دا لاړو رسول الله خو الله او وکي بټ ورته ویلې په پټ اندازه وی ویل یا رسول الله ته او یو څو ملګری دا را روان شي ماته سو دعوت کړي لري د الله نبی یو دم आवाज وکي پوښتې आवाज وی ویل یا اهل خندق اے د خندق مجاهدینو ان جابر صنع لكم سورا وی جابر تاسو رورې ته راکړی دا ټول مجاهدین را روان شي وی چې کله را روان شو نو بده کې دوه خبرې شوې یو دا چې رسول الله ډېر پوښت आवाज باندې आवाज کړی دی یا اهل خندق دلیل له بده چې کله کله پوښت आवाज باندې आवाज کړي شي خاص کر په میدان د جنگ کې دویم رسول الله دلته په فارسی باندې خبره وکړه
پارسی نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام استعمال کړی دا په خپل زبان کې. دلیل له بدی باندې چې په میدان د جنگ کې کله کله لغت بدلوه را بدلوه. ورته وی چې تاسو دعوت تیر کړی راځي. جابر سے فرمایو چې دا مجاهدین دا لکر را روان شو لاړم کور په منډه. خځې له میولې چې دسی کار شو ما ویل د الله نبی برا شو شو مجاهدین برا شو دا ټول لاله وی تا پیغمبر خبر کړو چې ما دومره دومره تیارې کړې وې آو وی هغه خلکو له آواز کړې وې آو وی بالکل کیسه کې موسیګا الله بس مونږه پرده کوي. چراغ ورته ویلې د تنور مسله ډوډۍ مسله بارے کې ورته خبر ورکړي چې ترتی موچه ته وای رسول الله سره اسکار ویل اولاد مبارک بده کې ورواچې لسکس کسانې کې نول لسکس کسانې کې نسل ډوډۍ به خړله خوروا به شکل او بعد دغه نه بتلو به بل سره له به خدا ټول مجاهدین مانو شو خوروې مو خړله خو کې مو خړله او پوره پیمانه باندې مانو شو لاړل. جابر سے فرمایو والله قسم په الله چې کله دې کټوي دې خړله سره نه مال وې دومره ډکه وې دې خو کې د خوروا نږدې و چې لاندې تلش تی پریوزی دا رسول الله معجزه کار شو حتی تر دې پورې سبیل الهدى والرشاد صالحی کی راځي چې نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام ویلي چې لیلې ویلې چې ژوندې شو او د الله په فضل سره ژوندې شو. جابر شه په کور کې به ګرځیدا دا معجزه ته صادره شو نشنا معجزه مزیدار یو خو بده کې په ملګرو تخفیف راغی دویم د ملګرو ایمان قوی شو ایمان لکه مخکې شوې ویلې ول اللهم لولا انت ما هدینا الته دې ایمان حفاظت مسله او دلته دې ایمان د تقوی مسله تیر درسونه کې موږ تاسو له ویلو چې دې ایمان حفاظت راتلو په سمانی قران سره به تعلق ساتي شریعت سره به تعلق ساتي د انبیو په قصو کې به سوچ کوي د الله نه به دعاګانې غواړي ذکر د رب العالمین به کوي خیسته لاره به سړی ځان له انتخابوي خپل ځان له به قران او سنت باندې تربیت کوي په دې لاره باندې به اعتماد کوي دعوت بکئی دی خپل لار الہ او اغه اسباب استعمالی چې باغی بن شل صبات نصیب کیږي مستقبل د اسلام د فرض شي قدم لري چې اخر کو اخر به اسلام به راغله پیږي د کوپر پدی کشو پښ باندې مسړه دوک کیږي نه او د قشن ته اغه چا خپل ورځي چې هغه په اسلام خو پکیږي د نیک شړی وسیت نه بزو وغ نشي مرګ به یادای مرګ د الله سره بمینه کوي د مخلوق د رب العالمین د مخلوق سره بمینه کوي چې مؤمنان دي د کافر سره سختی به مجاهد د دین په بارکه د چانه نه ریدل دلو د الله رسول د خبرې په مقابل کې د جواب چا خبره نه وړاندې کول د رسول الله د سنت پر به استهزاء نه کول مؤمنانو له زر نه ور کول د مؤمن په خلاف نه استهزاء نه راخصل د يهود او سوارو سره دوستانه نه کول د هغه سره مشابهت نه کول په دې ایمان ساتل کېږي او په دې معجزه کې د ملګرو ایمان قوي شو او پرون درس کې ویل شوی و چې قوت په دې راځي د الله په مخلوق کې سوچ د الله په نومونو کې سوچ قران کې سوچ د رسول الله تبي دري کول د الله نو دعاګانې د الله ذکر کیسه اخلاق در رسول الله معجزات پیژندل دغه شخصیت پیژندل د اسلام خو بیان پیژندل علما سره کې نه صلی الله علیه وقت ورکول جهاد کول عمل صالحه په دې باندې د ایمان قوی شو دوی منا شه معجزه پکې داراله دلیل له پدې چې کله کله یو سړی مجاهدی ته وای شي الله پدې غره کې بده څه خوري د شه خوراکونه په غزه کې خورل کیږي او د شه اسباب الله برابرې چې هغه چرته په خر او پاور کې نشته لازمون د الله وادي دي او تجربه چې کوم انسانان انت ورغلی هغه بالفعل دا تجربه کړی دي د نومال ابن بشیر خور وا اغه دی ویل په اندازه باندې حدیث کې راځي کجوري دا راوخستی او یو چاله ویل ودا ورشه نومال ابن بشیر له ورکه اوس ما مال ورکه ځکه څه پوښیوي ما چې هغه ډیر انتهایی سخت وږي شوی دی نبی کریم علیه الصلاه والسلام د جبل السلا په خوا کې ناشتی وکړل چې دا سره د تیرو دی اسنانا ورته ویل چې شیر اورل وې کجوري راوړل وې چاله نومال ابن بشیر له دغه ما مالا ودی د سرخان اوار کې په دې باندې واچوي وی چې کله به د سرخان باندې در سرخان اوار کې او پاګه باندې کجوري واچوري حدیث کې راځي به دومره د سرخان ډک شو چې حتی دې اطراف لري چې درې نورم شي ملګرتي خوراکو کې وکی دومره ډیر شو نور ته دی او به راوخت په خپل تو شدانو کې واچو نور روان شو دا کې بل معجزه درې مره شمه معجزه به دراله چې ارچاله زه ورکړم هغه چې کله کانه وروته هغه به ماتول یو مضبوط کانه وروته تیګه ملګری په خواري وکړه نه کېد رسول الله له شکایت وکړ یا رسول الله د شکار دی حدیث کې راځي الله نبی په شراغه او د درې ورځې نه وګیا مجاهد په شراغه ته شو چې ګونډه کله مرته ما تکړه ویل بسم الله الله اکبر چې د یو گزار ورکه ودې شرانا تی هو تعالی لکه انور وی بل گزار شو ورکه به ویل الله اکبر به تی رڼا وتا وی دریم گزار شو کې به ویل الله اکبر رڼا تی هو تا ملګری ورته ویل یا رسول الله آشنا کارو وچاول گزار مو کې رب العالمین ود دمشق د غسرو تعمیرات ود شام ملک کارک نشي دا به تعالی درکو مجاهدین لري و دویم گزار مې شو کې و الله د کسرا د سپین تعمیرات ملکو کې دل چې دا به تعالی درکم دا دریم گزار مې شو کې و دی یمن الاخرته خو دله
او تقریبا 15 کال ورسه بیدا رسول الله ملګرو عمر شپ وخت کې بیدا ټول نیولې شوې دي منافقان په دې ځای کې نه سو غوي وبله ویلې ودا وګوره دلوګه نه وي د خېټې پوره دې تیګې تړلې دي ویمنګه ضرورت پوره کول لپاره وتلې نه شو او ته اوس د لوی لوی طاقتونه راچا پکې دلیل له بدی معنی چې منافق په الله او رسول باندې ایمان نه لري چې دا خبرې د خلینو وس الکه بده یو ملک له شنکو په یو راکټ باندې دلوي طاقت سم لای دی غو سر امکانات دی جازونه دی فوج دی اقتصاد دی پلان دی او دا دی او دا او تاسو سره پنځه شپږ کسان شته نه او په دغه سره 500 روپۍ چنده باندې تاسو ځماتې او دا کوي واغه کوي دا چیرته عقل مری دا خبرې چې کله چا شروع کړي یات ساده دا منافق دی دا دی ایمان نخلاصي د چې سره چې کله مرګي رب العالمین به دا ایمان نخلاص کوي بیمانه به بوجي لیکن مؤمنانو په دې خبره باندې نورم تقویره له شو او د رسول الله خبره او په دې وخت کې خمخه بوزه کوم کوم لړای شي نه هم مسره دا شو چې فوج را ورسېدو لزر قوا وری نبی کریم علیه الصلاه والسلام جبل سره د شاله ور کړی دا دې طرف او مثلث پنداسه باندې چې شمال په طرف قوا وری روانې وي دې کی طرف او شرق جانب باندې حره الوبره او حره الواقم دا دوه خړونه چت طرف لمجر قبا او پاغیزه کی د بنی قریزه قوی او پرتیوی دغه وسو جنگلین هغه د سر پراش شریک وو اعلان د تکړه تکړه سر غفار مجاهدین ورته کین اول د کمین پر خوا کی دغه نور سه بنور کسان خپل مشرکین اس چې داخله ګرځي او د دوی د شیخ خلو چې مونږ کله راو د جهان د ټولو قوی مونږ سر دی بس په یو ګنټه دوه ګنټو کې په ټوله مدینه وای روی بیرته برازو غد پن قبیله دا شو ورالل کم ځکه دی واړه ولا ذنب من خلق کی د دل تواړول جانب مقابل غنور الله هغه مجمع الاسیال علاقه کی واړول او تقریبا دومره سخت دوله تمام شولا چې 15 څلويخه ورځې انتظار وکړه چې لزر فوج هم سره او پدشت کې پروتي او خراق اوسکان کې مې رسل خیل جداد څومره سخت تمامې دا دشمنان کې د اسلام د ختمولو لپاره څومره قوا ویراوړې لیکن په ارځ کې دوی خلک پراتري پریشان دي مرګ سره خطر ده چې څه مسله به کېږي څه باندې کېږي واسه بده شنه چې مجاهد دي شي ایوازی بده شنه چې مسلمان کور دې بمبار شي ایوازی بده شنه چې مسلمانان دې په زندان کې اسیران شي لکه څومره چې دی خو تکلیف راځي د قشن جانب مقابل لم تکلیف دي وی ویل چې دا به سکیږي نو لسم اخرې مسلې به کې دا وشوه حوی ابن اختب اختب ویل شي مارلا او حوی دا چې غره تصدیر د حیاتون مارا د مار بچو د یو يهودي يهودي نسل دوی ویلې چې جن خو سخ شو کیږي نه د شکار به وکړو چې د بنی قریزه باندې بزو د هغه په سین باندې کار وکم هغه به تی جدا کم دنه نه به داخل کړي محمد صلی الله علیه وسلم لغم جوړ کو لکه يهود کې دا عادت د دوی شکل په عمل باندې عمل کوي نو اول په داخل کې ځان له ملګری پیدا کی هغه په شاوټه په چې دا بدر کو دا بدر کو دا دا به چې دوی د چا سره ورانه دنو بس داخل کې په تایید و اشاره کې به ورته چې لکه په دې طرف ورځي او په دې طرف ورځي او په دا د دنیا په مسلو کې دوی دا مهارت لري هو ابن اختب ویل ودا کار بزو کوم د مار بشي ویلي ودا ورغه دی وخت کې دوی مشر شید کعب ابن با اسد القرزي د دې يهودو आवाज ورته وکي چې کعب وی غره غاګونه کی هغه پوښي چې دا خبيش به چشته راغلي دي به ورته وشي کعب ابن اسد به غاګونه کی دریم کرے دوی ورته وی شي کعب ابن اسد ته لګي چې بچو دینه ډاری کی چې زبر نه یو کعب ډوډۍ خورما ډوړې نه ډارېږي يهود دومره خیر دغه خلک دي خلک په خیرت کې شي چې تاسو سره دا وکړو تاسو سره څه هغه ملګر له دروازه ورته خلاص کړي بچو موږ خلکو د سترخوان نه ډوړې ورکو تاسو مالو ډوړې نه یې ګرانه نو صاحب وی ته خبر نه دی خو یې نه خپل ورته ویل وینا وی د سي پوج میرا وسته لري چې محمد سره د ملګرو نن وجه لیکي ته زمون سره ودرېګا هغه وی دا کار خو زنه شم کولې عمر بن سعدي ورته ویل چې موږ سره اتحاد کړی دی اې دې رسول الله سره موږ لیکل کړی دي چې موږ تاسو سره نه ستا په خلاف چې سره ودرېګو او نو څوک تاره پریدو موږ دا کار نشو کولای وی ګوره ما تاسو له عزت راوړې دي کعب بن اسد ورته ویلي به شرف وي تاسو موږ له عزتي راوړې دوه ورته د شي فوج مې راوړې د شي قواوي د شي دې لکه یو درې به چې د اول او د اخر پته نه لګي لزر قواوي نه وی قسم په الله د شي ورېږي درې وړي چې ساس کې بارام پکې نشه شي ګړز ګړز دي دلیل په دې چې يهود قواوي دوی چرتم ټکی ایمان او نه غیرتونه د جګړې والی صرف اجه ها هو کښ کوشي کی اې دی خبره د معلومې چې ګوره مجاهد به ته ونی لري ځکه په خپل دوی خپل حال ویلي راځي مسلمانان له خور کې شدت د شي ورېز ده بارام بتي کیږي نه خلکو له پیداونه چې واشه غړس غړس دی وینا غړس غړس نه دی ډېر قوا میرا وستي خو اخر را سره دوکه کې يهود پر خبر غړي چلنا غیرتونه اور واشل کعب بن اسد اسد ورته ویلي وی سید اعظم دا معاهده ما تکم ثابت اید به ودرېګم خو شرط په کې دار چې به تو ګورې تېخت نه دا جنگ دوار خلري
یا به من گټو یا به بیلو کچیر د جنگ او بیلل شو در مکی مشی کم بوت کته د نور خلک بنو مره او بنو ازیا او بنو سلیم او بنو فزارا من دل تپاتیو قسم په الله چې داخله بس من چاپیر شي خج به من نوالی دا مسلمانان تاسو معلوم ندی سینین اور تخرب شو وزه سره پات کیګم خکه دا پات شي که پات نشي نو څو چې ور در رسول الله قوی پتاره وګرځي د مجاهدین که داخله ستا سره په دې کور کې ناشو کې ناشې بری پری دینه قسم په الله چې حلال دینه کې به خدای دوکه کې چې څنګه دوکه کې نو يهودو کې دا کارو متشلي ویلې چې د دې خلکو اکمالاتي د خوراک او شاک پرګرام ودا دارشته زمنګ شو او خانه ور شروع کړه بل پیل جنگ شروع نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام مجاہدینو اطلاع راوړه ودا شکار شروع کو لس شلو خارتی ونیول رسول الله دې روخیر سړیو ودا ځان سره پیوځه کې قید کړي کسبه منګه دا جنگ مشر وګټو او دې باندې قریزو به انکار کولو ورته بو چې دلیل کې دا ښه نه دیده مجاهد سړی هغه به اسناد ځان سره پیدا کړي هغه سړی چې هغه مجاهد در شینی نغره به سره جزستا په خلاف دې چا سره نه ودرېګم څه اسناد ځان سره والا چې کله دا شنهن وتکتی د لولاړل نو به بدا د دې گریوان نه ونه شو میدان نه به راکښ کې چې تا دا کار ولې کړې هغه ما خو نه دې کړې داري اسناد دا کار دې کړې په دې تاریخ دا کار دې کړې په دې تاریخ دا کار دې کړې په دې تاریخ دا پیدا ته موږ معلومه شو څلور مجاهدین ولې ګل قومندانان رسول الله ورته ویل حالات معلوم کړي دوه موږ سره اتحاد کړو چې خبره ما تکړه کنه یو پاره کې سعد بن معاص سعد بن عباده عبد الله بن رواحه او خوات بن جبیر دا څلور وړ قومندانان و رسول الله ډیرو خیر سره د شریف جدا کړو ورشي کعب بن اسد دا څو پښتنه وکړي چې موږ سره په امن کې وسم دي او کنا خبره ما ته کړی خو کچیر تا بل فرض او تقدیر په خپل لوز باندې کلک ولاړو دا يهود ګره په خپل لوز نه ودرېږي نه به تاسو اعلان وکړي د ټول مجاهدینو په وړاندې باندې چې بالکل هغه په خپل لوز باندې ولاړ دي چې ملګرو سره پزیش او کچیر تا لوز مات کړو نه به مال اشاره راکړي په اشاره تو خبر راکړي وجه دارا که تاسو مال اشاره باندې خبره ونه کې مخه مخه مرته ویلې کې دې شي مسلمانان ډېر به وشلیش طبعا انسانان د مجاهدینو انسانان دي دا هم دغه کې نه جوړ دي چې زیاته قوره شنو مرعوب کیږي بلکې کی بل د دې په مخ کې بده شي خبره نه کوي چې راځي دغه همت کمزورې شي بلکې په مخ شهامت کې وپرې دي دوی په شوار الله سعد بن معاذ سعد بن عباده او دغه شن خوات بن جبیر عبد الله بن رواحه اواز ورته وکي چې اے پلانانو تاسو د رسول الله سره وسم پاغه لوز باندې پاتې کې پاتې نه او غو ټول د کلاګان سره نه جګړې من رسول الله رسول الله لا پکې څوک دی بے ورته ویل وتا سره محمد صلی الله علیه وسلم سره پاغه بیعت باندې پاتې یو کنه ماتم کې هیڅ محمد صلی الله علیه وسلم لا کنځلې وکړي وې سره محمد ته څه شي چې دا خبره کله واره دی او هو دا خو وختري يهود د قشان خلق دي دا بر سره ولاړی منډه ترړي بکه اخر کې به چې زید رشتې راغې به به دا خپل آشنا سره ودرېږي د رسول الله صلی الله علیه وسلم سعد بن معاذ سعد بن عباده عبد الله بن رواحه خوات بن جبیر رسول الله صلی الله علیه وسلم واچورته عزل قاره دا شپرو شپر دا منه چې لسکا سان د زید د عاصم بن ثابت الانصاری یا د مرشد ابن ابي مرشد الغنوي په قیادت کې شغلس کسان لګل شوی و یا تجسس لپاره یا دعوت لپاره رجی علاقه کې شبه شهیدان کړو عاصم چې د شهیدان شو خو به تقریبا سلوي خرزي هغه ځوړندو چوی ویلی عذر قاره مجاهدین ټول پوښو شو او ولا چې دوکه شوی ده ځکه دا ښکارا شي پرو او ښکارا واخره مجاهدینو منځ کې تیر شوی و نو دومره خپګان په مجاهدینو باندې راغی نبی کریم علیه الصلوات والسلام د ملګرو ما بین کې ناسو یې صادره د سره واپس هو گئی کې او د ملګرو نو چت شلاړو د شي جدا ځکه چې سم لاسو د صادره په ځان باندې راکښ کې ډیر انتهایی دردمن شو چې دا څه صورت حال شو په داخل کې هغه خلک چې موږ سره چې بیعتونه دی او فلان او فلان او فلان ملاستو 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 سوچو کی یو دمی صدر نصر رخ کاره که وی ویلی ابشرو ملگرو زیر حاصل کئی بے ورتو بی زیر حاصل کئی انشاءاللہ دا خلق مماتی گی و مون مجاہدون لب اللہ غلبارا کئی نو کبل چرسن پرز مانی جمندیو بے بدو دوی باز نظامی جگڑی چی علی سے بورتا میدان لراو تیرے ایدو سا قسانی وجل او دا محمد رسول اللہ ترور و آغا میدان لروا تلاغ سڑی کافران وجل او بل چرسن پرز مانی بید دی کسی پیدی بزی کرکو رب العالمین دی دنیا پا عرض کی چی مجاہدین کامیب لری او یهود نصورا سرد خفل ملگرو زیل و رسول لری وصول اللہ تعالی علی خیر خلقه محمد و آلہ و اصحاب اجمعین برحمتک یا رحمت الرحیم.